پیران نن سبا د تعویض په بهانه باندې ښځو سره کوم کارونه کوي. یو داسې ویډیوګانې موږ ته چا راولېږلې چې موږ یې هم په کتلو سره ډېر زیات خفه هم شو، حیران هم شو چې په پښتنو باندې څه شوي دي. دوی ولې په هغه سیزانو باندې نه پوهېږي چې هغه سیزان خود ساخته دي، جعلي جوړ دي. دغه ویډیوګانې چې تاسو وګورئ تاسو ته به هم احساس وشي چې ولې دغه ښځې دغه پیر ته ورغلي. دغه پیر ته به چې کومې ښځې ورتللې نو د دې دپاره چې د دوی مراد پوره شي، یعنې د یو غلط سوچ په فکر باندې به ورتللې، خو هغه به ورسره غلط کار کولو او بیا د هغې نه پس به د دوی ویډیوګانې هم پټ په پټه جوړې کړې وې چې بیا به دوی همیشه بلیک میل کولې. دغسې یو ښځه چې واقعه بیانوي د هغې اولاد نه پیدا کېدو، ډېره موده یې علاجونه هم وکړل، خو اخر ورته ډاکټر وویل چې ته نور علاج مه کوه، ځکه چې ته ټیک ټاک یې، ته بلکل روغه جوړه یې، خو ته دې خاوند راوله چې خاوند ته دې علاج وکړو. دې ښځې چې کله خپل خاوند ته وویل نو خاوند یې ورته ویل چې زه خو بلکل جوړ یم، مسله خو ټوله په تا کې ده. او د دې سره یې ښځه بې عزته هم کړله چې ته ما ته ولې داسې خبرې کوې، زه خو بلکل جوړ یم. ښځې ورته وویل چې ته بلکل روغ جوړ یې، خو دلته خبره د روغ جوړتیا نه ده، دلته خبره د هغه مني یا د هغه سپرم ده چې هغې د وجې ماشوم پیدا کېږي. خو سړي بیا هم خپله خبره نه منله او په خپله خبره باندې کلک ولاړو، یعنې د دې ښځې خبره نه منله. اخر یې دې ښځې ته دا وارننګ هم ورکړو چې که ته په دې کال کې دې کور ته ستا اولاد پیدا نه شي، ماشوم پیدا نه شي، نو ډېر زر ده چې زه به تا ته طلاق در کوم. د دوی د واده 6 کاله شوي وو، نو دا ښځه په ډېر ټینشن کې وه. بیا دې ته چا دغه یو فقیر ښودلی و، یعنې پیر یې ورته ښودلی و، او دا بیا دغه پیر ته چې کله ورغله نو پیر ته چې کله ټوله قصه وکړه نو پیر ورته وویل چې ته خو تعلیم یافته ښځه یې، هسې د ځانه قمقله مه جوړوه، مه دې پیرانو پسې ګرځه، ټوله خبره هم دغسې ده. نو بیا پیر په خپلو خبرو کې دغه ښځه رانیولې ده او په خبرو کې هغه داسې ګیره کړې چې ورته ویلي چې ډېر زر د تا ته په طلاق درکړي که ته د خپل خاوند ته ماشوم ورنه کړې. نو دې خبرې سره جینۍ نوره هم ویرېده، ځکه چې د خاوند کور یې ډېر ښه مالداره کور او دې نه غوښتل چې د غریبۍ ژوند تېر کړي. نو همدغه پیر سره یې بدکاري وکړله او کوم ماشوم چې پیدا شو خپل خاوند ته یې بیا وویل چې دا ستا زوی دی، یعنې 1 کال پس د دې ښځې بیا زوی پیدا شو. نو الله پاک دې ټول مسلمانان پوه کړي، خپل مېرمنې، خپل چمګاوند کې خلک په دې هر څه باندې پوه کړي چې دغسې جعلي پیران چې د اولاد علاج کوي یا نور داسې څه، نو دغه ټول دروغجن وي.